یو نظم وړاندې کوم. د مور ګیله. د مور د مینې او شفقت ځنې محروم بچیا، زما له غېږې چې جدا شولې مظلوم بچیا. خدای زده چې څومره تکلیفونه به تیر کړي وي تا، د هاړ په سرو غرمو وختونه به تیر کړي وي تا، چې د حالاتو د څپېړو د مخ سور نیولی، قلم په لاس کې د شعرونو دې ضرور نیولی. خو زه د مور یم، لږه ما هم پکې وستایه ته. دنیا د مینې د سکه مور دې آباده که ته. زه به د کالو زما ژبه وه ګفتار نه و، زما د خلکو د دنیا څه کار نه و، ما لا د اور او ګل تمیز پوره زده کړی نه و، ما د شعور سبق لا لوستی پوره کړی نه و. ما ستا د غېږې په خوږه زانګو زانګلي نه و، ما د شعور په آینه کې لا کتلي نه و. ناڅاپه شړق شو چې یو تندر د اسمان راغی، د علالت لښکر د مورې په وجدان راغی. تا د سینې نه را جدا کړم حواله شوم بل ته، لکه چې اور کېږي ناترسه د ګلونو ټل ته. ستا زنکدنو خو بیا هم زما ارمان د جړو، ستم او ظلم به د بې رحمه اسمان د جړو. یوه دردناک حادثه وه چم په چم تېره شوه، د غم قصه وه چې په کل واړه عالم تېره شوه. نو اوس زما په تصور کې ستا یادونه ګرځي، د ذهن کور کې مې بلا بلا عکسونه ګرځي. زه پکې کوم ته ګوته ونیسم چې دا به یې ته، چې تصور کې درته ګورم مور زما به یې ته. ستا پیژندلو ته مې ذهن څه معذور پروت دی، له دې سبب نه د ستاینه کې مجبور پروت دی. دا بلا روحونه په اسمان کې په هوا ګرځي، خو پوهه نه یم چې به کم یو پکې ستا ګرځي. چې زه یو دوه خبرې وکړم د مینې ورته، د خپل زلمي ارمان خبرې وکړم سپینې ورته. لکه سپږی شومه د ژرندې په پلونو کې لوی، لکه د ګل شومه تر اوسه په ښارونو کې لوی. څپېړې خورمه د شعور نه مې طاقت جوړ شو، زما حرکت هر یو ظالم ته مصیبت جوړ شو. چې د یتیم مسکین د خولې ځنې خندا شو کوي، داسې ګڼم چې لکه دوی زړګې زما شو کوي. د ظلمتونو او تیارو مخې ته لارې نیسم، د هر فرعون د ناکړدو مخې ته لارې نیسم. دا به تر هغې وي چې څو د احتسال برجونه، پرېوتې نه وي د هر کلي د دجال برجونه. مونږ به خو مینه کور په کور او چم په چم خورو، د دې زړه چاو د زندګۍ د کوره غم خورو. د مور د نوم نه ناشنا یم خو ارمان ګڼمه، بغیر د مینې په دنیا نیمګړی ځان ګڼمه. اوس هم د مینې او شفقت ځنې محروم پروت دی، د خړو خاورو په سینه باندې مظلوم پروت دی.